ما اول دې کو پړه او تاول ته سګي ورن وا د وایر وا سی هي ته تا ورونه کسان دا کوي دا هو غندې ته غسه انعام نه یو سلیم خان ته دی وکړ نه خیر غلې اسی نه وای سلیم خان ته دی خیر یو کد نه ته ته خیر پوچیر دی خیر ورته داسې لکه یو نه سچې د ګلمان نه نه خو زه خو جنې ګلمان نه دا خو منه مخورتا یې زه او کتا او کا سچار کړي د په زندګی تا تا چې کومه کړي دی هغه ازاله چې ته کې